علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. حامدا و مسلم وبعد. یو محترم ورور پوښتنه کړې ده چې یاره د اودس نه بعد آسمان طرف ته کتل او یا ګوته اوچتول د دې شرعي حکم څه دی؟ جناب عالی، د اودس نه بعد د شهادت کلمه ویل او هغې سره آسمان ته کتل دا د حدیث نه ثابت دی، د جناب اکرم صلی الله علیه وسلم نه قولا هم او فعلا هم. نو د اودس نه بعد آسمان طرف ته کتل یعنی نظر الی السما او د قرنګ شهادتین ویل دا خو سنت دی او ثابت دی، لیکن ګوته اوچتول شته او که نشته. نو اکثر فقهاو نه ده لیکلی، لیکن بعضې فقهاو لیکلی ده او وجه دا ویلې ده چې چونکې په نورو مواضعو کې په نورو ځایانو کې د شهادتینو سره د ګوتې اوچتول شته، نو که دلته هم چا اوچته کړه نو دا به زیات نه زیات یو جایز او مستحب عمل وي، لیکن ضروری ګڼل یا سنت ورته ویل دا بیا بدعت دی، سنت نه ده او نه ضروری ده. که چا اوچته کړه خیر دی، ډېر ښه بحث ورباندې فتوا رحیمي کړی. نو خلاصه به دا شي چې د اودس نه بعد آسمان طرف ته نظر کتل یعنی نظر کول او کتل او د شهادت کلمه ویل دا عمل سنت، لیکن ګوته اوچتول دا یو جایز عمل دی. صحیح دی. دا مسله باقاعده طور سره احسن الفتاوا حل کړې ده، دویم جلد 14 نمبر صفحه د کتاب الطهارت. خیر الفتاوا کې مفتی خیر محمد جالندری رحمه الله دا مسله حل کړې، ډیره مزیدار ده. بیا هلته اوږده قصه یې کړې، اول خو حدیث را نقل کړی چې یقول بعد فراغه اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ناظرا الى السماء، حواله د حدیث په ور کړې. بیا د تحتوی په حواله دی لیکي دی ذکر الغزنوي انه يشير بسبابته حين النظر الى السماء، اوږد بحث پې کړی. نو دا مسله خیر الفتاوا حل کړي، دویم جلد 55 نمبر صفحه ده او کتاب الطهارت. فتوا حقانی حل کړي، دویم جلد او 504 نمبر صفحه ده او کتاب الطهارت دی. او دا قرنګي دا مسله فتوا رحیمی ډیره مزیدار حل کړي، ښکلې ډېر ښه بحث پې کړی، 4-5 حوالې پکې شته انشاءالله چې ډېر خوند بدل کړي. څلورم جلد 21 نمبر صفحه د کتاب الطهارت او فتوا محمودي حل کړي، پنځم جلد 55 نمبر صفحه د کتاب الطهارت. نو خلاصه به راجمع کړو. خلاصه دا شوه چې د اودس نه بعد آسمان طرف ته کتل او د شهادت کلمه ویل دا سنت، لیکن ګوته اوچتول جایز او مستحب، لیکن که څوک ورته بیا سنت وایي یا ضروري ورته وایي بیا بدعت. السلام علیکم ورحمت الله تعالی.